السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د هاو ټو پښتو یوټیوب چینل ډېرو درنو عزتمندو مینوالو هیله یم چې ټول به جوړ روغ خوښ او خوشحاله او د صحت جامې به پرتن ولرئ. محمد عارف صمیمي یم او نن د دې ویډیو سره یو ځل بیا تاسو سره هاو ټو پښتو یوټیوب چینل څخه حاضر یم. ملګرو په دغه ویډیو کې تاسو ته ښایم چې څنګه کولی شو یو تصویر ته او یا زموږ یوې لوګو ته سیورئ ور اضافه کړو. ملګرو د دغه ویډیو په لیدلو سره تاسو کولی شئ هرې لوګو ته سیورئ ور اضافه کړئ او یا یو تصویر ته چې تاسو وغواړئ سیورئ اضافه کولی شئ. ملګرو د دې ویډیو پیلولو مخکې تاسو څخه هیله کوم چې د نور ویډیوګانو لپاره زموږ یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ، ورسره په څنګ کې د بیل آیکان کلیک کړئ تر څو زموږ هره ویډیو تر تاسو ته ورسیږي. ملګرو تاسو به لومړی راشئ اډوب فوتوشاپ پروګرام به خلاص کړئ. زما او اډوب فوتوشاپ پروګرام خلاصوم. د کلیک کوم ملګرو سره او لږ انتظار وباسو تر څو اډوب فوتوشاپ پروګرام په کامله توګه خلاص شي. ښه ملګرو دغه د اډوب فوتوشاپ پروګرام خلاص شو. کله چې اډوب فوتوشاپ خلاص شو وروسته د دې به تاسو کنټرل ان بټن ووهئ او یا به دلته راسئ په فایل باندې به کلیک وکړئ او په نیو به کلیک وکړئ او دلته به تاسو اندازه ورته انتخاب کړئ. زه دغه ډاکومنټ ټایپ چې دی ډیفالټ فوتوشاپ سایز انتخابوم او اوکې باندې کلیک کوم. ملګرو دلته لږ انتظار وباسو. دغه د هغه وروسته له دې راځو دلته کلیک کوم او یو کادر دلته راولم ملګرو په همدغه شکل باندې سم ده او دلته ورته رنګ چې دی هغه هم بدلوم ملګرو. دغه رنګ سم دی او انتخابوم یې وروسته له دې دا بندوم او دغه چې دی دا کادر دغه مابین ته راولو ملګرو. همدغه شکل تاسو وینئ همدا ځای سم دی. وروسته له دې به تاسو خپله لوګو دلته ورته راوړئ خو ما سره لوګو نشته ده او دلته د کاسټوم شیفټ ټول نه استفاده کوم. دلته کلیک کوم او کاسټوم شیفټ ټولز او دلته چې دغه کوم نمادونه دي دغو نه استفاده کوم ځکه په دې خاطر باندې چې ما سره لوګو نشته. دلته دغه راولم په همدغه شکل باندې سم دی او دغه رنګ چې دی دغه هم ور بدلوم سپین رنګ ته اړوم ملګرو. دلته کلیک کوم او اوکې او دغه کوم ځای چې دی دا هم ورسموم مابین ته یې ولم همدغه ځای کې سم ده ملګرو. وروسته له دې کله چې تاسو دغه راوسته دلته مو لوګو راوستله او د دې نه به تاسو یو کافي واخلئ په کنټرل جې بټن سره په کیبورډ کې ملګرو تاسو وینئ د دغه کوپي دلته واخیستل شو ملګرو. وروسته له دې به تاسو راشئ کنټرل ټي بټن به ووهئ. که چیرې ستاسو کیبورډ کار نه کوي او کیبورډ کې ستونزه وي تاسو به راسئ همدلته به ایډیټ باندې کلیک وکړئ او دلته به تاسو دغه پری ترانسفورم چې ده دغه به انتخاب کړئ ملګرو چې اوس انتخاب ده او دلته زه دا راولم ملګرو دلته او وروسته له دې چې تاسو کنټرل ټي بټن ووهه تاسو به کیبورډ کې همدغه ښکته خوا بټن ووهئ او بیا به دغه راسته لاس بټن ووهئ. دلته زه تاسو ته کیبورډ کې ښیم ملګرو همدغه بټن تاسو ته ښیم همدغه به تاسو لومړی ووهئ او بیا به وروسته همدغه ووهئ تر څو دغه سیورئ چې دی همداسې راسي او داسې دغه کونج ته لاړ شي ملګرو. دا بندوم هغه بټنونه چې کوم دي هغه ما ووهل او دلته وروسته کلیک کوو. وروسته له دې ملګرو کله مو چې دغه کار وکړو تاسو به ای ایل ټي کنټرل شیفټ بټن ونیسئ او ټي به ووهئ ملګرو. تاسو به ټي ووهئ. تاسو که چیرې د لیرو
برخې ته پام وکړئ، هلته له دغه لیرونه کوپي اخیستل کیږي. دغه ښه ډېره وهو تر څو دغه ښکته راشي او بیا وروسته ورته سیوری اضافه کړو. ملګرو همدغه شکل باندې تاسو وینئ ښکته ځي او زه دغه کوم چې دی ښه ډېر وهم. تاسو به هم په اندازه باندې هر څومره چې تاسو غواړئ هغومره دغه نه کوفیانې واخلئ. ملګرو بس همدومره بس دی. وروسته له دې به تاسو دلته راشئ، تاسو وینئ شیپ 1 کاپي 143 کوفیانې واخیستل سوې. له دغه نه تاسو به شیفټ بټن ونیسئ، دا به انتخاب کړئ او دلته به لاندې لاړ سئ تر لومړۍ کوفي باندې، تر لومړۍ کوفي پورې. ملګرو زه ځمه او دلته تاسو وینئ شپږمه کوپي او دغه لومړۍ کوپي ده، دغه انتخابوو. کله مو چې دا انتخاب کړو دا ټول دغلته به تاسو ښی بټن ووهئ یا ښه کلیک به پرې وکړئ او دلته به تاسو په مرج شیپس باندې کلیک وکړئ. ملګرو تاسو وینئ دغه ټولې 143 کوفیانې چې دي سره یو ځای سي. وروسته له دې به تاسو همدغه شیپ 1 چې ده دغه پورته بوځئ. ملګرو په همدغه شکل باندې دغه کوفیانې به لاندې راوړئ تر څو دغه شیپ 1 چې ده پورته لاړ سي. ملګرو دغه ده پورته لاړو. وروسته له دې به تاسو ورته رنګ تغییر کړئ د دغه کوفیانو. دلته زه کلیک پرې کوم او رنګ یې چې دی همدغه ته اړوم. ملګرو تاسو وینئ په همدغه شکل او اوکې وهم. ملګرو تاسو وینئ چې په همدومره اسانۍ سره دغه کومه لوګو چې وه زموږ دې ته سیوری اضافه سو. په همدغه شکل تاسو کولی شئ رنګ یې هر رقم ته واړوئ، که سور غواړئ او تور غواړئ، خو دغه چې دی په همدغه شکل هم راځي، سور هم راځي. هر رقم کلر چې تاسو وغواړئ ورته انتخابوئ سو، خو زه دغه ورته انتخابوم او اوکې باندې کلیک کوم. ملګرو تاسو کولی شئ دلته ورسره ټکسټ یو ځای کې هر څه ورته راولئ. بس دغه ویډیو همدومره وه. هیله مند یم چې دا ویډیو به مو د خوښې وړ ګرځېدلی وي. تر بلې ویډیو مو زه محمد عارف صمیم پلوی او بخښونکي څښتن ته الله سپارم. د خدای په امان.